السلام علیکم. نننی زموږ ټاپک دی هیومن نروس سیستم. هیومن نروس سیستم چې دی دا به موږ ښه ډیټیل سره وو او دا ډیر زیات ضروری دی. زموږ په دې یونټ کې د ټولو که زیات ضروری کوم دغه دی ټاپک دی نو هغه دی هیومن نروس سیستم. نو شروع کوو. هیومن نروس سیستم چې دی دا دوه پارټس نه جوړ دی، دوه کمپارټمنټس دي پکې. یو سی ان اس دی سنټرل نروس سیستم، یو دی پیریفرل نروس سیستم. سنټرل نروس سیستم به جوړ دی د برین او سپاینل کارډ نه، او پیریفرل نروس سیستم جوړ دی د هغه نرز نه چې هغه د برین نه راوتي دي یا د سپاینل کارډ نه راوتي دي او زموږ باډي ډیفرنٹ پارټس کې خواره شوي دي. اوس دا سنټرل نروس سیستم دی که پیریفرل نروس سیستم دی دا جوړ له څه نه دی. د دې چې کوم بیسیک یونټ دی هغې ته وایي نیوران. نیوران بیسیک یونټ دی د سټرکچر، مطلب دا سنټرل نروس سیستم یا پیریفرل نروس سیستم یې جوړ کړی او فنکشنل یونټ هم دی. د دې چې څونه کارونه دي دا هم نیوران کوي. نو نیوران از د بیسیک یونټ اف سټرکچر اینڈ فنکشن اف نروس سیستم. نیوران ته نرو سیلز هم ویلی شي، لکه څنګه چې زموږ د باډي مختلف سیلز دي هغه چې دی زموږ مختلف کارونه کوي، زموږ سټرکچر یې جوړ کړی دی، زموږ فنکشنز کوي. دغه شانتې د برین او سپاینل کارډ او د پیریفرل نرو چې دي دغه چې کوم سټرکچر دی دغه چې کوم فنکشن دی دا څوک کوي؟ دا نرو سیلز کوي. دې ته نرو سیلز یا نیوران ویلی شي. These are the cells that are specialized to conduct message in the form of nerve impulse among various body parts. دا چې کوم نیوران دي دا څه کوي؟ د خپل په کار کې داسې سپیشلایز شو دي چې دا کوم میسیجز لیږي هغه د نر امپلس په ذریعه لیږي. نر امپلس څه شی دی؟ دا یو electrochemical changes راځي. A nerve impulse is a wave of electrochemical change that travel along the length of neuron. دا د نیوران چې کوم پوره لینت دی، مطلب نیوران به مونږ ویو چې نیوران څنګه دی، هغه ټول نیوران کې یو electrochemical changes راځي، د هغې په ذریعه باندې دا نر امپلس جوړېږي. electrochemical changes مطلب دا بعضې نیوران کې electrical changes راځي، هغه د electrical signals په ذریعه باندې خپل میسیج لیږي. بعضې نیوران چې دي هغه د chemical په ذریعه، بعضې داسې چې هغې کې هم electrical changes راځي او هم chemical changes راځي. The nervous system is composed of billion of neuron of different size and shape. Let us study the structure of typical neuron. Nervous system کې په بیلیونو نیوران دي، په اربونو. approximately more than 100 billion neuron په سپاینل کارډ او برین او پیریفرل نرو په دې ټولو کې دي موږ سره. خو هغه نیوران چې دي د هغې مختلف شکلونه دي، د هغه مختلف سایزونه دي. په دې بک کې به موږ څه یو موږ به یو عام نیوران څنګه ښکاري موږ به دا ویو. عام نیوران چې دی دې کې 3 پارټس دي، مین 3 پارټس دي. یو د سیل باډي، بل ډینډرایډس، بل اکزان. سیل باډي دا چې کوم د نیوران موږ سره دا ګورئ دا نیوران دی، د دې دا سیل باډي ده. سیل باډي باندې لپاس څه شی دی؟ دا ډینډرایډس دي او د دې سیل باډي نه یو دا وتی دی اکزان. دا سیل باډي د څه نه جوړله؟ په دې لپاسه کې چاپېره ممبرین دی، ممبرین کې دننه نیوکلیس دی. ګالجي باډي د پکې ګالجي کمپلیکس او مایټوکانډریا، رایبوسوم، انډوپلازمیک ریټیکولم دا ټول په دې کې پراته دي. په دې سیل باډي لپاسه څه دی؟ دا ډینډرایډس دي. دا ډینډرایډس څه کوي؟ دا میسیج ریسیو کوي او چاله ورکوي؟ دا میسیج سیل باډي ته ورکوي. چې څه میسیج هم راشي نو دا سیل باډي ته ورکوي. د دې سیل باډي نه بیا وتی دی اکزان. دا اکزان چې دا تھریډ لایک د تار شانتې یو سټرکچر دی او دا ان برانچ دی، مطلب دې نه ګیر چاپېره څه داسې برانچز نه دي وتي، لکه څنګه چې د ډینډرایډ نه وتي دي برانچز، داسې د اکزان نه دي وتي. دا ان برانچ دی او دا چې دی د دې سیل باډي نه راوتی دی او بیا دا میسیج چېرته وړي؟ د سیل باډي نه دا میسیج وړي اوی بل طرف ته. سیل باډي ته میسیج راوړي څوک؟ او ډینډرایډس. او د سیل باډي نه میسیج وړي څوک؟ اکزانو. دا اکزان چې دی دې نه ګیر چاپېره اکزان آف لارج نیوران آر جنرally covered with white sheet called myelin sheet. د اکزان چې کوم د غټ نیوران دي د هغې نه ګیر چاپېره یو ممبرین تاو شوی دی، هغې ته وایي مایلین شیټ. دا مایلین شیټ د څه نه جوړ دی؟ دا فیټي مټیریل نه جوړ دی او دا فیټي مټیریل چې انسولیټ کوي اکزان. انسولیټ مطلب دې ځای کې دا دی چې اکزان چې دی انسولیټ شي، څنګه چې زموږ د بجلۍ تاري د هغې لپاسه یو پلاستیک یا د ربړ کور وي نو هغه پلاستیک یا ربړ کور چې دی هغه انسولیشن ورکوي، هغې کې چې کوم الکتریسیټي روانه یا بهر ته نه پرېږدي. دغه شانتې په دې کې چې کوم الکتریکل سیګنل رواني دا به دا بهر ته نه پرېږدي. د دې فایده دا ده د دې مایلین شیټ. دا مایلین شیټ منځ تر منځ رامات شوی، لکه دې ځای پورې راغی بیا منځ کې دا مات شي، بیا دې ځای کې لږ تاو شي بیا مات شي. دې ځای کې چې کوم ځای کې دا ماتیږي نو هغه ځای ته څه وایي؟ نوډ. دا بلو نوډ دی، دا بلو نوډ دی، دا بلو کلر کې چې دي دا نوډز دي. نو په دې ځای کې دا مایلین شیټ داسې راغلی بیا مات شوی دی، بیا راغلی مات شوی دی، بیا راغلی مات شوی. نو دې منځ کې چې کوم دا بلو کلر دی دې ته وایي نوډ. دې نوډ ته بل څه نوم وایي؟ نوډ آف رینور. د دې اکزان چې کوم دا ټرمینل پارټ دی دې ته وایي
اګزان ټرمینل. دا اګزان دا خپل میسج راوړي او دا ټرمینل پارټ چې دا بیا خور شوی نو هغه ځای کې بیا موږ سره سینسیشن کېږي څه هم وي دا بیا تاسو ته په ډیټیل سره وایم. ښه دا نوډ آف رینور یو دا دی یو دا دی د دې په منځ کې چې کوم سیل دی هغې ته څه وایي شوان سیل. په دې ځای کې دې ټیډ بیټ کې تاسو ته ورکړلي چې زموږ چې کوم سی ان ایس دی دا د وایټ میټر او د ګرے میټر نه جوړ دی. برین ته وګورئ برین څنګه وي وایټ یي کنه بهر چې دی موږ سره ګرے او پکې ته چې دی وایټ دی نو بهر چې کوم ګرے پارټ دی د برین دا د څه نه جوړ دی نان مایلینیټډ اګزان هغه اګزان چې هغه مایلینیټډ نه دي. دویم ډینډرایټس دی پکې او سیل باډي دی پکې. نو ګرے میټر د څه نه جوړ شو نان مایلینیټډ اګزان ډینډرایټس او سیل باډي نه. وایټ میټر د څه نه جوړ دی صرف مایلینیټډ اګزان نه. ٹھیک ده. پسې به بیا موږ وایو د دې کلاسیفیکیشن. نیوران چې دي دا موږ سره فنکشنلی کلاسیفای شو دي سنسري نیوران ته موټر نیوران ته او اسوسییټیو نیوران ته. ولنې سنسري نیوران د سنسري نیوران چې دی دا میسج د سنس ارګن نه وړي سی ان ایس ته. نو چې میسج سنس ارګن نه وړي سی ان ایس ته د ډینډرایټ کار څه دی میسج سنس کول. نو په دې کې به ډینډرایټ سي لانګ به وي. نو چې کوم یو لانګ ډینډرایټ په دې کې نو هغې ته به ډینډران وایي او باقي پکې هم واړه واړه ډینډران به وي خو په دې کې به مین څه وي په سنسري کې ډینډرایټس. ډینډرایټ به میسج ریسیو کوي او هغه میسج به سیل باډي ته ورکوي. سیل باډي به د اګزان په تھرو سپاینل کارډ یا برین ته ورکوي. نو دې کې به اګزان چې هغه شارټ وي او ډینډرایټس به لانګ وي. پسې دی موټر نیوران. موټر نیوران چې دی دا موږ سره د سی ان ایس نه افیکټر ته میسج وړي دې کې به اګزان لانګ وي. د سی ان ایس نه چې کوم باډي ته زمونږ میسج وړی کېږي هغه اګزان وړي که نه نو د دې اګزان به لانګ وي ډینډرایټس به شارټ وي. اسوسییټیو نیوران به د سنسري او د موټر نیوران په منځ کې لینک راولي او دا اسوسییټیو نیوران چې دی دا په برین او سپاینل کارډ کې دي. دې کې ډینډرایټ هم شارټ دی او اګزان هم شارټ دی. بس دې ډایګرام ته وګورئ. دې ډایګرام کې زه تاسو ته یم چې په دې کې سنسري نیوران کوم دی موټر کوم دی اسوسییټیو کوم دی دا ریسپټر دی. دا ریسپټر چې دی دا لږ فوکس کوم دا ریسپټر چې کوم دی فرض که په دې باندې یو سټیمولس ریسیو شو هغه سټیمولس څه دی هغه سټیمولس دی پین. نو دا پین چې دی دا دې ریسیو کو دا سنسري نیوران دی. په سنسري نیوران کې دا ډینډرایټس دي. دې ډینډرایټ به دا میسج ریسیو کړی سیل باډي ته یې ورکو د اګزان په تھرو باندې چاله ورکو انټر نیوران لا یا اسوسییټیو نیوران لا. اسوسییټیو نیوران چې دی په دې کې ډینډرایټ اګزان دواړه شارټ دي. دې میسج ورکو موټر نیوران ته. موټر نیوران دې ډینډرایټ واغسته او سیل باډي ته یې ورکو او دا یو اوږد اګزان د دې موټر نه وتی دی او دې چې دی افیکټر ته دا میسج ویوړو. دې نوټس ته اوس وګورئ. هیومن نروس سسټم کې یو سنټرل نروس سسټم دی یو پیریفرل سنټر کې برین سپاینل کارډ پیریفرل کې 12 پیرز اف کرینیل نرቭ 31 پیرز اف سپاینل نرቭ. بیا پسې نیوران. نیوران از د بیسیک یونټ اف سټرکچر اینڈ فنکشن اف نروس سسټم. پارټس اف نیوران سیل باډي ډینډرایټ اګزان. ډینډرایټ چې دی میسج ریسیو کوي اګزان چې دی سینډ میسیجز. اګزان چې دی په دې کې څه دي شوان سیل دی پایپ منځ تر منځه نوډ آف رینور دی او ګیر چاپیره ته څه دی مایلین شیت. کلاسیفیکیشن اف نیوران په دې کې سنسري نیوران موټر نیوران او اسوسییټیو نیوران راځي. سنسري نیوران با کیری امپلس فرام سنس ارګن ټو سی ان ایس. موټر carry impulse away from CNS to effector. Associative link sensory nerve with motor nerve. sensory کی با sensory په ټول باډي کې پریزنټ دی موټر هم په ټول باډي کې پریزنټ دی associative صرف په CNS کې پریزنټ دی. sensory نیوران چې د ډینډرایټس بچي هغه لانګ دی اګزان د دې شارټ دی او د موټر نیوران ډینډرایټس به شارټ وي اګزان به لانګ وي. په associative کې both dendrite and axon will be short. دا ډایګرام ما تاسو ته هم وی خو دا بیا ما هم ویستی دی دوباره. دا ریسپټر دی دې کې څه چینج راغی دا یو لانګ ډینډرایټ دی. دا سنسري نیوران دی د سیل باډي ته ورکړه د اګزان چې دی بیا انټر نیوران ته ورکو. انټر نیوران کې ډینډرایټ او اګزان دواړه چې دي شارټ دي. دی ورکو موټر نیوران ته. موټر نیوران کې ډینډرایټ شارټ دي بیا د سیل باډي نه په لانګ اګزان باندې افیکټر ته هغه میسج ویوړ. نننی ټاپک زمونږ پوره شو. پسې به مونږ بیا ویو نرس ته وایي پیریفرل چې کوم نر دی زمونږ باډي کې چې کوم نرس تلي راغلي دي نو هغه نرس به پسې مونږ ویو. نننی ټاپک زمونږ کمپلیټ شو. تاسو څه کوېسچن وي تاسو ته پوسټ کولی شئ. تھینک یو.